سلامونه کتون کو سنگا چتاو ستپت دا چ سبا زمون پټول ملک کې عام انتخابات تی او داسې زمون په حلقہ باندې هم انتخابات تی نو تاسو چې خپل ووٹ اچوي نو هغه داسې ما چوي چې را زما د پارټي مشر دا تیر شیو لکه ذوالفقار علی بټو تیر شیو یا چې کم دینو ګران باچا خان تیر شیو نه بلکې تاسو امیدوار ته وګورئ دغه قابلیت ته وګورئ په هغه باندې خپل مستقبل ډیسایډ کړئ داسې چې کم دینو تاسو وګورئ چیره مونږ چې کم دینو داسې ووٹ ورنکو چیره د یو کس تی سپلای چې یې نو زه به ولې ووٹ ورکوم یا هغه پښتون دی نو زه به ولې ووٹ ورکوم یا هغه سره خلک ډېر دی زه به ولې ووٹ ورکوم نه بلکې نظریاتي بنیاد باندې تاسو ووٹ ورکړئ او خپلې وګورئ او چې کم دی ووٹ ورکړئ مونږ به تاسو سره انشاءالله سبا د رستم نیوز د پاڼې نه راځو لایف نو تاسو مونږ سره اوسئ ډېره مهرباني.